ولا پاکرو کور کې ورم نشته غوړم نشته کور کرین را باندې را شارټ شوی دوه میاشو کرین شارټ شوی دی دا مرض دا کرونا الله پاک خدای تر سره مل شنو دا ډېر مشکلاتونه دا وسنګ شي دا خدای ته خوې په سرم الله مې ربانه بادشاہ ده هغه مشرانو ویلي وی بنده یې رانو خدا مې ربان راځه خدای مې ربانه بادشاہ ده خو یمن دغه ته کینه دغه ځای به ټول نه خي لارم ده پوه شوې نغل تکینا آی خدای پاک نازه خدای می روان بچا ده خدا و گوی کسر روان ده شکر ده ده پندو سره ده خیر است یو لزګونم را کی زما د خېټی کار کیږي وګه مچ یو دانه روړی ګرم پیو خرم زما کار به کیږي باقی پاتې شو بچی بچو خو خدای شته ان شاء الله خدای می روان بچا ده نو خیر سړی خوراغه بارو سره ده داسې خلکم په دنیا شته کیدې شي لسو بزې 50 تر کی اس معلومات نه خنو خدای مې ربانه بچ سلام علیکم ورو وعلیکم سلام هر ورو نه دا ټپه کا ټپه دې کیده دا ټپه دې کیده زی وړم درته یا ورو راځه ګاډا به نه وړم هر ورو لس روپې در نه غواړم شلم در نه غواړم دې شم در نه غواړم لس روپې راکه چې یو ګرم ډوډۍ پی وخرم وګېم زړه به مې ته دوا وړي ډیره بده خبره ده چې زما د خپلم تاته نه وازیږي خو مجبور یو کاروبار نشته وګېم یو لس ګونه تراک اے ورو را ته زما لاره څه خبره زه دا ګاډا به وړم چ بازار کې وپرور ما خرچې کما او یو 100 روپۍ ته لاس راوړم چې 100 ډوډې په واخلم زما بچی موګی دی د مجبورۍ نه دا وړم خرڅوم او ما سره څه نشته چې زه تاته درکم او ته ما په دې کراچۍ کې بو یو ورورا دلته دې جمعات کې مواد راغله څه مواد راغله د غنمان ورکی او وکیل د گذر دی کنه زما هم نوم نه دی لیکلی کېدای شي ستام نوم ولیکي راځه چې تام بوزم بخ ما درک او تخت خدای درکی او دا گاز د بخ مازار کله دین ده بند نه او مغل ته کچا واخ است خلق دې درازه چ زور هزا خین می ناراضی نو چې دا وکیل گزار والا دا سید دا ایران تو خبر ده نو توکل په خدای نو راځه چې خدای ارڅو کړ السلام علیکم او رس تبسم وکیل خبر کوم تبسم وکیل تبسم او سر جوړ په خیر څه به دونه بیرو بار ده د څه حالت ده څه او بد حال ده څه به چورورا ار چا ورې دي لې چورورا مواد دي او کومه کونه دي اس کومه کښته ورور دا غته اوسو بوجي غنمان دي اوسو کوتي وړي دي اغری دی خلکو دی پوز تر اوسته ما چورور دی کې زه خپل خپلوان لرم قوم لرم تربور لرم عزیز لرم نو دا ولي کما هرته د نه هی فرمایش دی نه هی رئیس هغه و چې زما خپل خپلوان ولي کا ا ته ورور ای واجب او د چورلمان وکیل عالم راته زنګونه وای او چې زما کوم کې د خلکو ولي کا او ته او دی خلکو د یو باندې جوړ کړی دی چې صفه کتاب ته نه مونږ چاته مواد نه ورکو او کو سبې کتاب چې کار چا را دی وړي را دی وړي خو ته ما خو خني ولا کې به کې ومانه ها خبر دی نه شو خو نه دی پیزور په ګړې ورورا او هغه مچان خوري او مچان خو مونږ یې چې مونږ یې ونه خو نه سوق به خوري او کله په کنه او په کنه کور دی ودار زی زه د سپی خدمتګار يم د سپی زه دا خبر نه ده زه اول زه مې سبا وځه کې وکړې سه په اشارو کې سره ما پوښ سره او سه ور دي وتا راوی نه جرا دی نه سه راوی نه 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 سه په کتاب ته دی نه راوی نه گا او چې نه میرا کم زی را کوم مشکل نشته ما سره خپل لیس بیل نه او کور ودان مننه باندې اوسه یو خو دې دې په نه کم راغلی کو باندې مې دی وې ستاد وکیلی تا ول ډیر په بند کړه او کني بندوم نو دا غم نه دي دا په دې زاپه شرف الدین ولد سیف الدین شرف الدین ولد سیف الدین زا صحیح وخا صحیح وخا یلکا ته شولی او پر چهرا ولا کنه چهرا ولا خلک راغلی دي کیدا چه واچو کیدا چه واچو دلا کیدا ول
خلګه اول پیاله دی بیا ترموز یې لګی تا اول ترموز یې لګی بیا پیاله کې چي اچي وون کار دې سر چپه دی زړی نو غواړي کنه که شپخانه نږدې ده کنه صحیح شپخانه نو دا کوشش میکو چې دا سر مې ته خوږې لګولی یې او پی مې ته په سر کې هلکه ودرېږه ودرېږه ته راځه خلک راغلي خلک راغلي بهر ورغلي زنانه مدي ورته چې وکیل صاحب نشته ورته وکیل صاحب نشته هغې ورته غوښتلې چا ته المه یې وه سوګرې نه شي چې ډېر ضروري نه وي ماته مره پیدا زبرده خسرته می زنگ وای دا خسرته نه می سنگ دا چاله کم دا وخت دی به وای الکا ما خیرات دکړې او مونږ دی کړو خیرات خاصم پر دی دا خپل خسر غری خو به کې لگا دا چا خبره او خیګانو دی اخینه می دا به ټول ته زنګ وو کنه وعلیکم السلام وعلیکم السلام څنګه چلے سیپو ولکه سیپو دغه دې ما به چته دې پلار دی او دلته مواد راغلی دي کنه مواد راغلی دي او کابل کې ما کابل کې مواد راغلی دي که ته خو ننګرهار کې اصلي دا نو لسته ټوله ولیکي ښه او جلال آباد کې خپل خپلوان چې دا ټول هغه کې دا لسته برابر کړي دا مواد راغلی دي اسو د کابل خلک دي په خدای ټول ماړه دي ښه یو پکې غریب نشته همدا ټول مواد تاسو درکوم ټول لسته برابر کړي که سلویخ کې پنځه سلویخ دي ښه او لسته راولېږئ او واټساپ باندې راولېږه بیا ځې دوا کومه ځه بیا ځې کاپي دې وړو سلامونه کوه او راورسېده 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 پیرمرغان ډېر ښایسته پیرمرغان و ښه سمدسي فړنګار یې کو ماشاءالله اوښان دي اوښان پیرمرغان خو داسې دی کور ودان سلامونه کوه سلامونه کوه کور کې سلامونه کوه ټوله باندې ټک ټک ولې کې خو مولا دې ځان ته یما څه به ویم راځه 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 وکیل صاحب دوه نفر راغلي دي څوک دي نه پیژنه مونږ دوه نفر ولاړ دي وایي مونږ وکیل صاحب ته راغلي راځه راپېدې راپېدې السلام علیکم وکیل صاحب سلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام سلام په خیر علي خبره کوي وکیل صاحب زه خو بس دغه ګاډبه مې په لاس کې و را روان وم بچا راته ویلي چې شپېته روپۍ درکوم او چا ویلي چې سل درکوم اوس دا خو دې د کافر مال نه ده کنه خو دا خو د مسلمان مال ده د پنځه سو روپو مال ده خبره کوه اصلي خبره کوه زه ستا ډبه سکوم او ستا ګاز سکوم زه ګاز ته وزګارم او که ډبې ته وزګارم زه ډبې ته شم او که تا ته شم زه دې خلکو ته شم او که تا ته شم زه خو ماخر وکیل یم څه سوټې خو نه یم څه موټې پر خو نه یم که کراچی چلې نو کراچی خو چلېږي که نه نو روانه ده که نه نو ما ده پکې څه وکیل صاحب نو دا مجبوری ده مې خرڅوله او راغلمه ما چې زما هم دغه لیست کې نوم ولیکې او دغه وروره لاسګاډي والا وکیل صاحب کراچی چلوم نو دغه درې مسلمانو مولس کېږي په کور کې مې اوړه نشته غوړي نشته هېڅ شی نشته او به دغه وروره ته وویل دی وکیل صاحب ته لاړ شوې نوم به دې لیست کې ولیکي چې ته مواد به درکړي نو ما زه خدای ته ورسره خوب کړي ګوره ګوره زه تا ته دا خبره کوم چې کله تاسو باندې د موادو بوی ولګېږي بیا به وکیل صاحب ته راځئ و د خدای مسلمانانو ځه ته ماته دا وویوه زه د کراچیان ذمه وار یم زه د ستا د ګاز ذمه وار یم زه ستا د ګازو ډبې ذمه وار یم دا په څوک په شپېته غواړي که څوک په لس غواړي دې ذمه وار یم زه په څه غم کې یم تاسو یې د وکیل د فرایضو نه خبر استئ چې زه څومره مشکلاتو کې یم زه څومره په ستونزو کې یم چې په حوزه کې خبر نه شوي د واره ما پکې راغواړي چې څه معمولي خبره یاده شوې دي ما راغواړي پښتنه ماله کېږي او اوس یو څو دانې غنم راغلي ټول ناخوشه استئ نور دا راته یو چې ته صفایي کتابچه لرې نه کړم صفایي کتابچه چې نه لرې نو ستاسو ذمه وار یم ګوره زه نه په کور کې ممیز لرم او نه جوزي لرم او نه بادام لرم چې تاسو سره زه خپل مازغه وخورم د دنیا خلک ما ته را روان دي صفایي کتابچه نه لري ته صفایي کتابچه لري نه نه صاحب ګوره صفایي کتابچه نه لري زه
صفائی کی کاتے چنی یہ چاتا مواد نہ شمار کولے واد رد کنا کہ تذکری نہ جے پر تذکرہ دے مراوی ہم نشتا مواد لس پورا دے لس پورا دے لس پورا دے لس پورا دے جناب وکیل صاحب خبر پکڑے کونوں کی وسی گو دو میش کرے رہا بلوس ہم شارٹ دا نمون صفائی کی کاتے کم جے غریباں نہ کھانا دا کرایہ دار بس صفائی کی کاتے کم جے نہ کیا ہو کور والا سر یا گودری کورو دے لری پکڑے ور کڑی یا کوئی پس بابا چیر تک نہ کرے یو را زین پرکار کو نشتا قرد دین گے مشکلات دی بس اللہ دے پتا سو مرحمی گی او اللہ دے پمون مرحمی گی بس وہ دے شرک زین نشتا وہ را خبر میں دے والا زین دے پتا سو دا جی بخر گی نشتا سن جاو کم آج با خبر دا زین رو پرکار کو چلو دی سلام نمو کلا دا بب سوک دا خلوز دا سلام اور دے اوزی بکر دے سی علی کھڑا سے خیر دے بکر نہیں جی جی محمد بھی جواب دے تو دے تم کے جواب دے اس طرح دے تو رادی لگا کر دس بھی ہلا ہلا اور دا بواد کو من تر اگلی کی کر دے غری خود اڑا دے سی اڑا دے سی کر مو تر اگلی کی یا اور کو اڑا دے تی نہیں کو اڑا دے تی نہیں اڑا دے تو باسا تو دے دا کنا ہا جو خبر ہے کہ جے یا نو خوسے الان دستے